د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه اوپنر محمد شہزاد محمدی چې په 500 نړیوال جام کې د ټپونو په پالمه له لوبډلې لیرې کړل شو، تر اوسه همداسې بې سرپرسته پاتې دی. نن یې پوسټ کړی دی شہزاد محمدی چې وایي، چا تورن کړم، چا غدار، چا ګل خان کړم، چا جاسوس، خو کاش چې د زړه مې د قفس نه بیرون راوتلی وای. تاسې ته به یې هر څه ټکی په ټکی ویلی وای. زه مې د یو بریاخ په ټوله دنیا نه ورکوم، له خپل وطن او خپلو مینهوالو سره زیاته مینه لرم او ځان مې ترې قربان. شہزاد محمدی چې په نړیوال جام 500 سیالیو کې د ټپونو په پالمه له لوبډلې لرې کړل شو، تر اوسه هیڅ په اړه اقدام ونه شو. دغه پوسټ چې نن کړی دی، ډیری مینهوالو غبرګونونه یې راپارولی دي. ډیری مینهوالو یې دغه پوسټ چې د کړی دی چې ویلی دی چې چا تورن کړم، چا غدار، وایي د زړه مې چې د قفس نه بیرون راوتلی، تاسو ته به یې په ټکي ټکي هر څه ویلي وای. نو ممکن همدغسې یو څه وي په لوبډله کې چې شہزاد محمدی یې تر اوسه لوبډله کې ونه اخیست او همداسې د ده مسله پاتې شوه. نو دغه پوسټ چې نن کړی دی، د ده مینهوال ډیر زیات په دې باندې داسې ویلي دي چې آیا څه خبره، خو خامخا یا ضرور شته ده چې شہزاد محمدی داسې یو څه لیکلی دی او مینهوال یې دغه پوسټ په ټولنیزو رسنیو کې خپر کړی دی. نو موږ او تاسو که چېرته وګورو، له 500 نړیوال جام وروسته شہزاد محمدی دومره مشکل نه لره لکه څومره چې هلته ورته رپورټینګ جوړ شوی و. تر څو محمد شہزاد محمدی له لوبډلې لیرې کړې، نو هماغه و چې 500 نړیوال جام کې له لوبې کېنه و. تر اوسه یې هم برخلیک معلوم نه دی چې آیا دی به په راتلونکي لوبو کې ولوبېږي او یا ونه لوبېږي، خو تر اوسه شہزاد محمدی همدغسې بې سرپرسته پاتې دی. هیڅوک نشته چې په اړه یې پوښتنه وکړي. هیله ده شہزاد محمدی ده چې د افغانستان یو چټک تیز اوپنر بیټسمین دی، باید ورته توجه وشي او باید ورباندې کار وشي. حمید حسن باندې څومره کار وشو، شہزاد محمدی باندې هم مهمه ده چې باید کار وشي. که چېرته رښتینی دی د دې وړ نه وي چې لوبه وکړي، نو باید کار ورباندې وشي. لکه څنګه چې حمید حسن باندې زرګونه ډالر مصرف شول په همداسې نورعلي باندې، نو باید شہزاد محمدی تدوی هم وشي. هیله ده د برخ ته کرکټ بورډ توجه وکړي. دوستانو، دا وه زموږ ویډیو چې تاسو ته مو تیاره کړې وه. هیله ده خوښه به وي. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.